مسلمان تجار دا به په وعده باندې وفا کوي، د ده په زړه کې به د الله ویره وي، مال دې وواله او نور خپل ګرځي مزې کوي او د چا چې پته باندې قرضه د دغه هېڅ پروا هم نه ساتي. امام بخاري رحمه الله د بني اسرائیلو د وخت یوه قصه را نقل کړې په قوي سند باندې. بني اسرائیلو کې 2 کسانو، دا یوه کس له بل نه 1000 دیناره په قرضه باندې وغوښتل. نو دې کس ورته وویل بلکل خوښه مې د 1000 دیناره به زه په قرض باندې درکړم، کله به یې راکې نیټه یې ورسره معلومه کړه انشاءالله په پلانکی نیټه باندې به تا ته زه خپلې پیسې سپارم، 1000 دیناره به بیرته درکوم. او ورته وایي یو څه شیدان خو ضرور دي، معامله د دین ده، د قرضې ده، داسې نه وي چې خپلې قرضې نه بیا رانه منکر وي، یو څه شیدان خو را پیدا کړه. نو دا بل کس ورته وایي الله عز وجل زما او ستا په مابین کې ګواه دی، د الله نه لوی ګواه چیرته و، الله کافي دی زما او ستا په مابین کې. دا بل هم نیک سړی و، دینداری سړی و، دا ورته بلکل صبر مې دی الله ته، بس بل ګواه نه غواړم، الله کافي دی. بیا ورته وایي یو کفیل او ذموار خو راکه ضامن، صحیح د ګواهانو نه خو در تېر شوم، خو یو څوک خو ضمانت کې راکه ته رانه ورک نه شې. د بل کس بیا ورته وایي الله عز وجل زما او ستا په مابین کې ضامن دی، آیا دا کافي نه ده؟ ده ورته وایي بلکل. دا چا چې 1000 دیناره واخیستل دینداری سړی و. امام بخاري رحمه الله دغه قصه را نقل کړې. کله چې دا نیټه پوره شوه په دې وخت کې د په دې 1000 دینارو باندې دینار د سرو زرو نه جوړو شوو پیسو ته ویلی کیدای شوی. په هغه زمانه کې 2 قسمه روپۍ وي، یا به د سپینو زرو نه جوړېدې یا د سرو زرو نه. نو 1000 دیناره خو ډېر لویه سرمایه ده، په دې باندې تجارتونه کول ډېره سرمایه یې وګټله. کله چې نیټه پوره شوه نو ده وی چې اوس هغه خپل 1000 دینار زه هغه سړي ته ورسوم. سړی لږ په لرې مسافه کې موجود و. نو کوشش یې وکاوه چې یو آس یا اوښ پیدا کړي چې دا د ځان دپاره سورلي کړي او هغه خپل هغه کس ته چې قرضه یې ترنه اخیستې دی هغې ته دا پیسې بېرته ورسوي. وګرځېده سورلي پیدا نه کړه. ډېر غمجن دی، خفه دی. ما خو له ده سره وعده کړې وه پلانکي تاریخ باندې به زه درته رسوم، اوس نیټه را باندې پوره کېږي او دلته سورلي نه پیدا کېږي، څنګه ځان ورسوم؟ له ډېر خفګانه په ذهن کې سوچ راغی 1000 دیناره دي، دا خو لویه سرمایه وه. اوس دا 1000 دیناره یې راواخیستل او یوه د لرګي سټه پیدا کړه. دغه د لرګي دا منځ یې پرې که، د دینارونو ځای پکې برابر که او برسېره یې دا لرګی بیا ورباندې سریخ که، خو له دې سره یو ختم ولیکه له پلانکي نه پلانکي ته، پلانکی تا چې له ما سره احسان کړی و د 1000 دینارونو، دغه د 1000 دیناره مې په دې لرګي کې بند کړل او تا ته مې در ولیږل. که در په زړه وي الله عز وجل زما او ستا په مابین کې شاهد و او الله عز وجل زما او ستا ترمنځ ضامن و. دغه خط او دا پیسې په دې لرګي کې بندې کړې، برسره دا لرګی داسې ورباندې سریخ کړ چې چا ته معلومات ونه شي. ولاړ هغه ځای کې چې کوم دریاب و دې دریاب ته دغه لرګی ور وغورځاو او اسمان طرف ته یې سترګې جګې کړې وویل چې یا الله ته خو زما له حاله خبر یې چې ما دغه تاخیر قصدا نه دی کړی. زما د دې مسلمان ورور چې ما ته 1000 دیناره په قرضه باندې راکړي و، قرض حسنه باندې نیټه یې پوره کېدونکې ده. ای الله تا زه ولیدم چې سرګردان وګرځېدم چې یوه دابه پیدا کړم او ده ته دا 1000 دیناره ورسوم، خو دغه د ورځ را باندې تېره شوه. ای الله ما خو دابه پیدا نه کړه، اوس په دې لرګي کې بندوم. ای الله ته خو په دې باندې قادره ذات یې چې دغه زما د مسلمان ورور حق د دې دریاب په توسط باندې ده ته ورسوي. نور یې د لرګی دریاب ته وغورځاو. د الله کارونه ګوره، هلته هغه د چا چې قرضه ده ورباندې عام لوی تجار دی، د دریاب غاړې ته راغی، کومې کښتیګانې چې د ده د تجارت د مالونو وي ته منتظر دی، ګوري چې زما کښتۍ را رسېدلې دي او که نه. د دریاب په غاړه باندې ولاړ دی چې په یوه لرګي باندې سترګې خښې شوې. ده دا لرګی راواخیست په دې نیت باندې چې کور کې به اور ورباندې بل کړو، چې کله یې دا لرګی مات کړ په مابین نه یې سرې طلاوې راووتې، 1000 دیناره دي پکې او خط پکې لیکلی دی او په دې خط کې دا لیکلي دي چې زما دغه حق چې د تا قرضه وه په ما باندې له ما نه یې قبول کړه. دې سړي ته حق الله ورساو. کله چې د یو چا په الله باندې توکل جوړ شي، کله چې د چا په الله باندې عقیده جوړه شي،
بیا د الله په قدرتونو کې خو څه کمای نشته. باد به دې تا تابع وي لکه د سلیمان علیه السلام چې تابع وو، غرونه به دې تا تابع وي، دریابونه به دې تا تابع وي، دریاب به تا ته لاره درکوي. او په دې باندې په لسګونو روایتونه موجود دي دته د خپل حق ورسېده. خو هغه مسلمان په دې باندې بسنه بیا هم ونه کړه. دا خو د دې په خاطر دا 1000 دیناره په لرګي کې بند کړي وو چې زما د مسلمان ورور حق له خپلې نیټې نه ونه ځنډېږي. دا کار یې وکړه، نور بازار ته ولاړ، ګرځېده، یوه سورلي پیدا کړه او 1000 دیناره نور د ځان سره واخیستل او مزل یې شروع کړم. اوس هغه نیټه خو له ده نه تېره ده، په دې باندې بسنه نه کړي. کیدای شي دا 1000 دیناره درته رسېدلي نه وي، دا خو ما دریاب ته وغورځول. ورغی السلام علیکم او د سلام نه وروسته ورته وایي دا 1000 دیناره زما دي، بخښنه غواړم، الله ته زما حال معلوم دی چې دا یو څو ورځې چې زه وځنډېدلم ما سورلي نه شو پیدا کولی، دغه د قرض حسنه دې واخله. هغه حیران شو، ده ته ځیر ځیر ګوري، ورته وایي تا خو په بله کومه وسیله باندې موږ ته کومې پیسې نه وي رالیږلي. دی ورته وایي چې کله د نیټه رانږدې شوه نو ما په یوه لرګي کې پیسې بندې کړې او دریاب ته مې وغورځولې. دا کار مې کړی خو زه اوس نه پوهېږم چې تا ته رسېدلي دي او که نه. دی ورته وایي هغه پیسې ما ته رسېدلي دي، د خپل حق دې بېرته در واخله. مسلمان تجار دا به په وعده باندې وفا کوي، د ده په زړه کې به د الله ویره وي. داسې به نه کوې ته دا موټر په ما باندې په نیټه خرڅ کا، ته د دا دکان را باندې خرڅ کا، ته د دومره لکو افغانیو مال ما ته راکا، میاشت بعد 2 میاشتې بعد به زه تا ته پیسې درکم. مال دې وواله او نور خپل ګرځې مزې کوي او د چا چې په تا باندې قرضه ده د هغې هېڅ پروا هم نه ساتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې فرمایي مثل الغني ظلم، که یو سړي سره وسم و او د چا حق در باندې و، تا یوې بلې ورځې ته دې اړاو او بیا د چا سې غږ یې نه دی راکړی، راځه پرېږده بیا به یې ورکړو، دا ظلم دی. دې وجې نه زموږ فقه حبس لیکلی، که د یو چا په چا باندې حق و پیسې م ورسره وي نه ورکولې، قاضي به دا سړی بندي کوي، تر هغې به یې بندي کړي تر څو دا دې ته تیار شي چې د چا چې قرضه ده را باندې دا قرضه زه درته پرې کوم. دا خو ته ظلم تر سره کوې. حبس بندي کول دا د ظلم په مقابل کې تر سره کیږي. نو مسلمان تجار به په ځان کې دا صفت پیدا کوي، وخت هم را باندې پوره دی چې په وعده باندې به وفا کوي.